ګیره ښکلې ده ځکه خو د دواړو جهانو سردار له الله ورکړي ځکه امام الانبیا له الله ورکړي ځکه محمد رسول الله له الله ورکړی ده او زه وایم د مرګ پته نه لګي د مرګ پته نه لګي ما د شیخ حسن جان صاحب نه واورېدل شیخ حسن جان صاحب ته دغه ځای کې ناست وم حضرت دې ځای کې تشریف فرماو دغه ځای کې ورته زه ناست وم بیان یې فرمایو او په بیان کې دا وویل چې د چا ګیره نه وي د چا ګیره نه وي او په قبر کې دی کېښودلی شي وایي د صاحب کشف بزرګان نه مې اورېدلي دي صاحب کشف بزرګان نه دا د شیخ حسن جان صاحب قول دی شیخ حسن جان صاحب شهید عظیم قول دی وایي ما د صاحب کشف بزرګان نه اورېدلي دي چې کله پیغمبر علیه السلام تپوس ما تقولو په حق هذا الرجل دې سړي باره کې دې څه خیال و وایي چې د چا ګیرې نه وي پیغمبر علیه السلام په دې قبر کې د هغه نه خپل مخ واړوي امام الانبیا ته مخ واړوي بیا یې دا ارشاد فرمایو چې څوک د پیغمبر علیه السلام د روضې سلام له لاړ شي او د پیغمبر روضې ته مخامخ ودرېږي السلام علیک یا رسول الله السلام علیک یا رسول الله د پیغمبر علیه السلام ته سلام وکړي هغه شیخ حسن جان صاحب وي د بزرګان نه مې اورېدلي چې د چا ګیره نه وي پیغمبر علیه السلام سلام واخلي خو پر خپلو سترګو باندې له پاسه لاس کېږي لاس پې کېږي چې زما امتي نو زه ښایسته نه ومنم زه به نه وم ښکلی زما امتي زه به نه وم ښکلی چې ستا دا چهره د بل چا په شان ماله راوړه تا دا مخ د بل چا په شان باندې راوړه ته خو زما منونکی ما منې ولې زما دا چهره دې خوښه نه ده زما دا مخ مبارک دې خوښ نه دی ولې دې غیر اپناو کړی دی ولې دې غیر اپناو کړی خدا را نوجوانا خدا را کلیوانا خدا را کلی مسلمانا نہ جانے بلاور کم در کل راضی نہ جانے کل اللہ در سنا ہے کہ قبر میں ملتے ہیں نبی اجل کا اس لیے ہم انتظار کرتے ہیں سر الانبیاء با قبر کی ملاوے گی محمد رسول اللہ با قبر کی ملاوے گی نمبر خو پدی وجہ انتظار کو کہ دوانو جہان سردار تا قبر کی مسکو خندو محبوب لور صورت او گری وخ زمان امتی بالا را زمان امتی بالا را خدا را چې ګیره نی د دواړو جهانو سردار بسي محبوب علیه السلام ویم دته زما دا سړی اوس هم ژوندی دی اوس هم شته څوک یې وایي زه به ورته وښیم زمونږ د علاقې دی وایي د دوبۍ نه رالم د دوبۍ نه د خپل ملګري سره راتلم چې کوم دی بلوچستان ته په دوبۍ کې مړ شو د بلوچستان ته ورته زه رالم چې بلوچستان ته زه رالم چې کله راتلم د دوبۍ نه یو ملګري راله پیسې راکړې چې دا به هلته ورکړې وایي چې کله بلوچستان ته رالم د دې ملګري سره شپه وه خدا مونږ راوړو نو د شپې دفن کو ځکه چې لرې ځای مړی و ایسارول یم شو نو رالو کېناستو فرمایي سبا چې دا کس راغی پیسې رانه غوښتلې چې چا پیسې هلته راکړې وي جیب مې وکتو پیسې را سره نه وي لاړو جنازګاه کې مو کته پیسې را سره نه وي دی خو دفن کړی یم ما و ښخ کړی یم ما و ما ویل چې یاره دا پیسې رانه دې قبر کې ګزارې شوي لږې هم نه دي ډېرې لویې پیسې دي د پاکستان کې خو ډېرې پیسې راغلی جو حکم شو سوی کولاو کې قبر مونږ ورالو وی قبر هم کولاو کو موږ چې زه دا پیسې راوالم وی چې قبر هم کولاو کو هلته مې وکتل نو زما پیسې هلته پرتې وي ما نه هلته پرېوتې وي ور مې کړلې وی دې ټولې ویل چې زمونږ دا رور کولاو که چې وی ګورو چې څنګه دي چې وی ګورو چې څنګه دي وی چې کله م د ده نه تبۍ واړوله او د ده چهره هم کولاو کړه وایي دا چهره دا مخې چې کوم دی تور شوی ما چې زما د ملګري ګیره راغلې ویړه کې مې ویل چې ده خو به هر سهار راپاڅېدو کلین شیو به یې کوو سهار به لومبی غم د ده سره دا و چې ګیره وخروم کلین شیو به یې کوو څنګه زما د ملګري دا ګیره توره شوې ده او ګیره یې راختلې ده عجیبه شوې ده دا خو ډېر لږ وخت شوی دی وایي رڼا م ورته وکړله سړی ژوندی دی چې څوک وایي وبه یې خیر ورته وایي د الله په ذات مې دې قسم وي چې تر د کوم ځای پورې ګیره خرولې وه تر د هغه ځای پورې پرې تور لړمانان نښتي وو سوال نہ کو منت پر تکو ساسو خیر خواهی بدخوانی ساسو خیر خواهی بدخوانی زمان رونه مسلمانانی کلمه گوه نور پری گیره بانی چاڑا مکتے بس محمد جانش نہ جانے کل بلاو رازی نہ جانے کل دا اللہ طرف حکم رازی چیزا دما بند بس دی دنیا پر دو نور مالا رازا بس دنیا زندگی پر دو نور مالا رازا دا بلاو با کل رازی اس معلومات نشتا زمارونو چی کل بلاو رازی رازی چی محمد جانشو کل پا کل محمد جانشو عرض میں راکو وفاداری موں حالتا وفاداری سے گئی حالتا الحرز اللہ تعالیٰ عنہ تغیقے کہ میں واغس ہمارے پیغمبر سر وعدہ کردے دا وعدہ کے بے وفا کی گم مایوس طلحہ رضی اللہ تعالیٰ فرمائے عریش تا میرا آڑو عریش تا ودرے دو ہمائی چودرے کے سنگا فرمائے پرے عریش پانی سینوا چولا فرمائی گزار شو
مخکبه پډال باندې بندو منک وس عجیب نظاره د عشق شروع شولا عجیب نظاره د محبت شروع شا وللناس فيما يشقون مذاهب د عشق لار جدا ده د عشق لار د محبت لار جدا ده فرمای سوکل قتل بے پری زخمی زخمی وجود باندے تی غشی را روان دے بلا خپل زخمی وجود بے دی غشی تور مخام مخکو محمد رسول اللہ تبین پریخاو دا امام الانبیاء عریش مبارک دا بین پریخاو دو فرمائی بعن میں زخمنا دا علامہ اسحاق پر روایت بانے بعن میں زخمنے پا بدن رال میرو آہ ناری کو اور پیغمبر علیہ السلام دا عریش مخطرہ گزار شو رب کائنات مسلمانان تا فتح ورکڑا ادوانو جہان سردار تا فتح ورکڑا پیغمبر علیہ السلام شہداو تولارو پیغمبر علیہ السلام زخمیانو تولارو زیاد ابن سکن با آواز کو محمد رسول اللہ چرتا دے ددوانو جہان سردار چرتا دے ما پیغمبر علیہ السلام لبوزے یو صحابی فرمائے روا بغستو گئے کہ ددوانو جہان سردار نمیراو پیغمبر علیہ السلام شہداو تولارو زیاد ابن سکن چکل راگے دیکھ پوگی اور طرح پریوتو دوان جہان سردار چوتو قدر زیاد ابن سکن پیغمبر علیہ السلام اور تکیناس دوان جہان سردار چکیناس تو دا اثر رواغز دیکھ پلغیگ کی خودو اینے دن سپاکلا دون پیغمبر پغیگ کسوئی دا امام الانبیاء پغیگ کسوئی وربا میں اید اللہ حبیبا نور زما اللہ سو کی طاقت نو نور زما وجود کی طاقت نو نور دے عریش سرن شمود رے دے اید اللہ حبیب ما وفاداری اکڑو کنا ما دے وعدی پکا پابن اگر زیدم او کنا دا پیغمبر گئے کی ساور گئی دا امام الانبیاء گئے کی ساور گئی دا پیغمبر پہ عریشی زان قربان کو بیان پر ما وفا اکڑو کنا زو وفادار رالمو کنا ما دا وعدی پابندی اکڑو کو من کڑا